پوپی خبرې کې د درې ورځنی ثقافتي شو آغاز شوې ده. ثقافتي شو کې اوښانو او اسونو ډانس خوندوره مظاهره هم شوې ده. موسیقي او روایتي ډانس هم د میلې برخه ده. درې ورځنی ثقافتي میله کې د صوبې هرې سیمې نه خلکو ګډون کړی دی. نور تفصیل نصر الله حسرت په دې رپورټ کې. خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور په خبر کرنل شیرخان سټیډیم کې د درې ورځنی هارس اینڈ کیٹل شو افتتاح کړی دا په دغه موقع صوبایي وزیرانو او نور اعلی چارواکو هم شرکت کړی د هارس اینڈ کیٹل شو آغاز د فری فال جمپ او ایر گلایډینګ شو نه شوه د سورکه د موسیقي او روایتي ډانس پیش کول سره سره د وخانو واسونو ډانس خوندوره مظاهره پیش کړی شوه دا آرت نمائش فیملی فیسټیوال او د مشاعری تابع هم شوی میله کې مختلف روایتي لوبي پیش شوی درې ورځنی ثقافتي میله کې د صوبې هرې سیمې نه خلکو ګډون کړي دا درې ورځې گیم دی او درې ورځې دا میله ده زه د وزیر اعلی صاحب او د وزیر کیل بهر جهان خان ډېر زیات مشکور یم چې د پښتنو د روایتي او ثقافتي کیلونه پکې شامل کړي دي او موخه پکې او تیراندازی چې دا نو دی پکې سره پیرست راوسته ده زه مشکور یم په دغه خبره باندې او دا د پښتنو ډیره تاریخي او زړه لوبه ده دا په 1870 نه مخکې به دا د عرب ممالکو کې به دا د جنگي سازو سامان د پاره استعمالېدله اچھا لگا ہے ہم نے مختلف کلچرز دیکھے اور اس کے علاوہ یہاں پہ ہارس رائڈنگ وغیرہ ڈاگ ریس اور گاڑیوں کی مختلف نمائش اور اس میں بڑا اچھا لگا ہے اور کے پی کے میں پروگرامز وغیرہ یہ جو نظر بازی اور بہت ساری گیمز ہو رہی ہیں اس کی ضرورت ہے کافی ساری ہر ضلع میں ہونا چاہیے ہر ضلع کے لوگ جو ہیں محبت کرنے والے لوگ ہیں ڈی آئی خان والے ہری پور والے پشاور والے پورا کے پی کے محبت کرنے والا ہے اور ہم محبت ہی بانٹتے خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور درې ورځنی هارس اینڈ کیٹل شو افتتاح دوران ویلی چې پاکستان زمونږ پہچان دی زمونږ کلچر او ثقافت مونږ ته د خپل پلار نیکه نه ملاو شوی او دا به خپل راتلونکي نسل ته منتقل کوو لوبو پروګرامونه به ټوله صوبه کې تابع کولی شي خامخاتې سره خو ګوره زمونږ کشر نسل دا څومره خلک چې نن راجمع دی دا خو دې میلې په خاطر باندې راجمع دی اسې به تا به سکول ما به سکول بل به سکول د دې په خاطر راجمع دی خلک تماشې مو کړي او مشغوله شو پکې واړه رااله او پکې زنانه رااله دا سلوبې ډېر زیاتې کول پکار دي ځکه چې په دې تیر وختونو کې چې څنګه حالات په خیبر پختونخوا کې تیر شوی دي هغه د وجه خلک ډېر مینټلی سټرس کې دي ډېر خلک مینټلی چې دې سایکو شویم دي د وجه چې کورونو نه نه راوځي او زه په خپل یو ویټنری ایکسپرت یم نو د دې پتاوه باندې زه به دا خلکو د ډېر سجست کوم چې کور کې خپل خامخا سنا ساتي درې ورځنی میله کې به لوبو سره سره د مختلف قسم زناورو نمایش هم کولی شي میله کې شامل شو تنانو د وزیر اعلی د اقدام ستاینه کړي او ویلي دي چې صوبه کې داسې قسمه پروګرامونو ضرورت دی چې ورسره نه صرف زمونږ روایت ژوند کیږي بلکې نوی کور زمونږ کلتور او ثقافت نه هم اشتا کیږي د کیمرامین علی عباس سره نصر الله حسرت مشرق ټی وی پی خبر